بیا عیسی د هغوی څخه پوښتنه وکړه، آیا تاسو څراغ د دې دپاره راوړئ چې هغه د کم لوښي او یا یې د کټ لاندې کیږدئ؟ آیا هغه په څراغدان باندې نږدئ؟ ځکه داسې پټ شی نشته چې ښکاره نشي، او نه داسې پټ راز شته چې ښکاره به نشي. که څوک غوږونه لري نو هغه دې واوري. بیا یې هغوی ته وویل، څه چې اورئ نو د هغه په هکله پام کوئ. څنګه چې تاسو یې اورئ په هماغه اندازه زیاته پوهه به درکړل شي، او حتی د هغې نه زیاته به درکړل شي. ځکه څوک چې زما تعلیم ته غوږ نیسي نو هغه ته به نوره پوهه هم ورکړل شي، خو څوک چې ورته غوږ نه نیسي نو هغه لږه پوهه چې لري هغه به هم ترې واخیستل شي. عیسی وویل، د خدای پاچاهي داسې ده لکه چې یو دهقان په خپل پټي کې تخم وشیندي. هغه د شپې ویده وي او د ورځې ویښ وي، خو تخم شین کیږي او وده کوي، او هغه پرې نه پوهیږي چې دا تخم څنګه شین شو او لوی شو. ځمکه په خپله بوټي شنه کوي او حاصل ورکوي. لومړی ډنډر نیسي، بیا وږی او بیا وږي دانې نیسي. خو کله چې فصل پوخ شي نو دهقان ورپسې لور راواخلي، ځکه چې د فصل د ریبلو وخت را رسېدلی وي. عیسی وویل، د خدای پاچاهي د څه شي سره پرتله کولی شو، او یا د هغه دپاره کوم مثال ووایو؟ د خدای پاچاهي د شړشمو د تخم په شان ده چې په ځمکه کې کرل کیږي، او د ځمکې په مخ د ټولو تخمونو د دانو څخه ډېر وړوکی دی، خو کله چې وکرل شي نو هغه غټیږي او د ټولو بوټو څخه لوړ شي، او څانګې دومره غټې شي چې مرغان کولی شي ځالې پکې جوړې کړي. عیسی به په داسې ډېرو مثالونو سره خلکو ته خپل پیغام رساوه، تر څو هغوی وکولی شي ورباندې پوه شي. هغه به د خلکو سره بې له مثالونو خبرې نه کولې، خو کله چې به د خپلو شاګردانو سره یوازې و نو هغوی ته به هر څه تشریح کول. د هماغې ورځې په ماښام عیسی خپلو شاګردانو ته وویل، راځئ چې د دریاب بلې غاړې ته لاړ شو. نو هغوی خلک پرېښودل. شاګردانو عیسی په هماغه کښتۍ کې چې ناستو د ځان سره بوته. نورو خلکو هم کښتۍ ونیولې او د هغوی سره روان شول. ناڅاپه یو سخت طوفان راغی او څپو کښتۍ داسې وهله چې نږدې وه ډوبه شي. په دې وخت کې عیسی د کښتۍ په آخر کې خپل سر په بالښت باندې ایښی و او ویده شوی و. شاګردانو هغه راویښ کړ او ورته ویې ویل، استاده، ستا سره زموږ غم نشته، موږ ډوبېږو. هغه راپاڅېد او باد ته یې امر وکړ، ارام شه، او څپو ته یې وویل، ودرېږئ. نو باد ودرېده او کراره کراري شوه. بیا عیسی خپلو شاګردانو ته وویل، تاسو ولې دومره ویرېږئ؟ آیا تاسو لا اوس هم ایمان نه لرئ؟ هغوی سخت ویرېدلي وو او یو بل ته وویل، دا لا څوک دی چې باد او څپې هم امر مني؟